د پیښور جومات کې قتل عام شوی جمهوریت او هند له افغانستان څخه ورک شول. نو دا چاودنې اوس څوک کوي؟ جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. افغانستان کې د جمهوریت دولت پر مهال کله به هم چې پاکستان کې چاودنه کېدله نو پاکستاني حکومت د دې لپاره چې د لر او بر افغانانو ترمنځ نفاق واچوي ویل به یې چې د چاودنو کې د افغانستان NDS او هندوستان لاس دی. خو اوس چې افغانستان کې نه جمهوري نظام شته نه NDS او نه هم هند دلته شتون لري نو پیښور کې ولې چاودنه وشي او ولې د چاودنې نورو ښارونو کې نه کېږي؟ تاسو خبر ده چې په پیښور ښار کې په یو جومات کې چاودنه شوې ده چې پکې لسګونه کسانو ته مرګ شوبله اوښتې ده. د مشال راډیو خبریال وایي چاودنه د مارچ پر 4 له قصخوانۍ بازار سره نږدې په کوچه رسال د مشال راډیو خبریال وایي چاودنه د مارچ پر 4 له قصخوانۍ بازار سره نږدې په کوچه رسالدار کې د اهل تشیع په جومات کې د جمعې د لمانځه پر مهال شوې ده. د پیښور د لیډي ریډینګ روغتون ویانده وایي هسپتال ته تر دېرش پورې مړي او 50 شوبل شوي کسان وروړل شوي دي. نهي جهانګیر مشال راډیو ته وویل چارواکو په روغتون کې بیړنی حالت اعلان کړی دی. نو مړي په پیښه کې د مرګ شوبلې د زیاتېدو ویره څرګنده کړه. د پاکستان د انګریزي ژبې ډان ورسپانې هم د روغتون د بل ویاند محمد عاصم له خولې ویلي دي چې د چاودنې له ځایه 10 مړي وروړل شوي دي. ورسپانه د پیښور د پولیسو د مشر اعجاز بصري حسن له خولې وایي چې په پیښه کې یو پولیس افسر هم وژل شوی دی. تر اوسه د چاودنې د څرنګوالي په اړه نور معلومات نشته. تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.